لکه څنګه چې د سولې مذاکرات پټه په ولاړ دي، تر څنګ یې طالبانو تاوتریخوالو ته هم سر ورکړی دي. هره ورځ موږ د چاودنو او هدفي وژنو شاهد یو. پر همدې مسله باندې بحث لرو. عبدلواحد تابع سیاسي تحلیلګر له سکایپ له لارې سره دی. بحث ته له ده سره ادامه ورکوو. تابع صاحب سلام، بحث ته ډېر ښه راغلاست. تابع صاحب، د پایتخت مهال ویش یو ډول چاودنو او هدفي وژنو باندې رانغړي، دلیل په څه کې بولئ؟ د ورسته نامنه پرختین سره هم دا خوده چې حکومت پات راغلی او فکر کوم ژمن نه دی چې خلکو لپاره وسایل او امنیت رامنځته کړي. که تاسو فکر کړی په نږدې واټن د ولسمشرۍ ماڼۍ کې هم چاودنې کېږي او هدفي وژنې کېږي او خلک له منځه وړل کېږي. زما په اند باندې یوازینی لامل دا دی چې په کور دننه افغانستان کې ځینې هغه څیرې چې غواړي چې په واک کې پاتې شي خپل زور زیاتی کوي، حکومت ته ګوتڅنډنې کوي. دوی مسله کسان لري، ګواښونه دوی وکړل. کله چې د طالبانو د سولې پروسه کې پرمختګ وشه، دوی دا وښودله چې دوی د افغان حکومت ته ژمن نه دي او دوی یوازې خپل قدرت واک ته هغه پیسې چې دوی ترلاسه کړي دوی د همغه لپاره په تکل کې دي تر څو په واک کې پاتې شي او طالبانو ته دوی منډې ترلې پیل کړي او په کور دننه افغانستان کې حتی هدفي وژنې چې فکر کوم د دوی لاس ته پکې په دې معنا چې طالبان تر پوستي لارې پورې تر اوسه هم دوی دغه پړه په غاړه نه ده اخیستې او نورې ډلې ته پکې هم چې حکومت مقابل ول لکه د لشکرې طیبه او داعش هغو هم څندېدي بویدي. نو دا ګنګوسې فکر کوم همدا دي چې د دوی دغه سیاسي اختلافات په کور دننه سیدوري او پاتې کېدل په واک کې او د معدنیاتو د قاچاق مسله سره دوه کیسې او ورته وخت کې د مخدره موادو توکو دغه ټول مسله دي چې سره تړلي دي. دوی غواړي چې په همدې ډول باندې وښي نړیوالو ته چې په افغانستان کې امنیت شتون نه لري او طالبان د سیاسي بهیر ته د راګرځېدلو سره غواړي چې خلک له منځه یوسي او ټول دغه پت غواړي چې په طالبان واچي. او حال دا چې طالبان وروستي وخت کې وښودله چې دوی ډېر کوښښ کوي تر څو دغه بهیر کې ځان وښیي او له سولې څخه شاط نه شي. یعنی تابع صاحب، کله چې طالب ښه وباسي حکومت بیا طالب تورنوي، درېمګړی یا درېم جهاد په دې برخه کې څوک کېدلی شي؟ فکر کوي چې څوک درسره کوي دغه ډول بریدونه؟ ګورې په دې وروستیو کې د ترکیې حرکت، د ترکیې هېواد د اردوغان دا تقریبا داسې ګوڅنډنه وله د افغانستان لپاره چې کله چې تاسو فکر کړی وي چې کله فاروق وردک هم دوی د سفیر په توګه ورولېږه هغه یې ونه مانه چې د پردې تر شا د ترکتبارانو د افغانستان لاس په دې کې او ترکتبارانو په دې وروستیو کې د ترکتبارانو په شمول باندې غواړي چې یو حرکت پیل کړي چې هغه د ازبکستان او ترکمنستان او قزاقستان او اذربایجان او د افغانستان کې دننه د ازبکانو په شمول باندې دوی غواړي چې یو څه ترلاسه ولري او زور زیاتی حکومت ته په ګوته کړه. دا یو وخت د قضیې او بل وخت د قضیې د داعش ټکر ده چې اهل تشیع د افغانستان ډېر کلک ویرې لري او د نه غواړي چې طالبان د سولې بهیر ته راګرځي او د ایرانیانو په ګوڅنډنه باندې هغو په البته میدان وردګو کې او تا په نورو ځینو سیمو کې چې حکومت په ډاګه نه کړله چې هغه په دایکندي ولایت سره یادولی شي او په ورته وخت کې په مزار شریف کې په بلکې هم هغو ځینې حرکتونه د حکومت په مقابل کې وکړل او په ورته وخت کې ماشال دوستم ډېر قوي حرکت وکړ چې دا په خپله ښیي چې په افغانستان کې دننه دغه سیاسیون چې دي دوی د خپل واک د اقتدار په خاطر باندې دوی ډېر فشار په ولسمشر باندې راوستلی ده. او په ورته وخت کې د ډاکټر عبدالله نه جوړښت او د هغه څوکیګانو باندې چې دوی سره جوړ رانغدل او هغه هم د دې لامل وګرځېد چې په کوردینه افغانستان کې څلانجمنې مسلې رامنځته کړي چې دا هم یو ګوډې قضیې کېدلی شي. او په ورته وخت کې ځینې داسې کسان چې دوی چې وګومارل په امنیتي سکتور کې چې هغه جوګه د دې نه دي تر څو وتوانېږي هغو د امنیت او د خلکو دپاره. کله چې یو سړی ځان نه شي ساتلی نو هغه هېڅکله نه شي کولی چې د نظام په منځ کې دننه هغه خلکو ته سوله راولي او امنیت راولي. یعنی دې ته په کتو سره داسې یوه عملي برنامه لري د پایتخت د ناامنیو د امنیت مهارولو لپاره؟
فکر نکوم هغه څه کسي په دیولوسي جرګي غړو ته سړی وګوري دی غون اندري ته په خپل منځونو کې چې وګوري په سیاسيون ته سړی وګوري بیرته په ورته وخت کې د سولې ټکنې خبرې ته سړی جیر شي. فکر نکوم چې دوی داسې برنامه ولري. دوی ټول اوس هغه خپل هغه کوښښ په دې کې ده ترڅو دوی په واک کې پاتې شي او خپله دغه دوره چې دوی د څلور کلنه پاتې ده دا دوی ترسره کړي. او په ورته وخت کې په وروستیو کې د هندوستان بیا ځلې حرکت هم په کور دننه افغانستان کې چې د نوي بندونو قرارداد له افغانستان سره امضا سره دلته دا هم ښیي چې د استخباراتي جګړو نوی پیل به بیا ځلې راوټوکېږي. هغه په دې معنا چې په اول دور د ولسمشر غني کې که تاسې فکر کړی ډېر په جرات سره او په ښه توګه باندې دی وتوانېدل له هند سره اړیکې پیاوړې وساتي، خو هندوستان په کور دننه افغانستان کې خپله جګړه قوي کړه ده او وتواند چې افغانستان وکاروي او په کابل دننه کې د پاکستانیانو سره یعنې د پردو تر شا خپله جګړه وکړي. چې په وروستیو کې د عمران خان تګ دا وښودله چې ولسمشر غني ته ځینې چې وړاندوینې کړې وې چې دا به د موقت ادارې په راز کې پاتې کېږي که د طالبانو خبرې وړاندې ځي. اوس بیا ځلې دغه حرکت مانا د دې لري چې امکانات بیا د دې لیدل کېږي چې دغه استخباراتي لوبه به د پاکستان او جمع د هند ترمنځ بیا ځلې امکانات د دې لیدل کېږي چې تعداد وساتل شي. ښاغلی تابع، دغه د شپږنیمو ناسته څومره معاصره په دې برخه کې تمام شوه؟ که څه هم سل ورځې پوره شوې، خپله ښاغلي سالی هم وویل شوې لا هم حالت عادي نه دی. یو شی چې د تېره ورځ را په دې خو چې ډېرې ګونګوسوي دي په سوشل میډیا کې که تاسې فکر کړی وي چې هغه حتی د ولسمشر لومړي مرستیال راساري دا هم په خپلو فیسبوکانو کې فکر کوم چې لیکلي دي چې حتی ټیکسي چلوونکي دي باید هغه کسان چې د سورۍ د سره سپرېږي باید تلاشي تېر واخیستل شي. نو دا له دې معنا ده دا ښیي چې حتی هوډ نشته، اراده نشته، فقط د خلکو سترګو ته خاورو شیندل دي او دوی فقط اما د سوشل میډیا او د رسنیو هغه چې د دوی په ولکه کې دي څوک چې ورته چلوي په مغه باندې خلک غولوي. ګوري چې د پنځمې اوزي عمر له منځه وړل کېږي او د په کور دننه په ډېر هغه امن ساحه کې د راکټونو بریدونه سړی یادولی شي چې په تتای مسکن څخه بریدونه وسول دوه درې ځلې. دا ښیي چې په دغه ناستې د شپږ نیمو بجو د سهار د یو پایله ډېره منفي اغېزې درلودل و نه توانېدل چې دوی یو مثبت لارښوونه ولري او حتی مکافات مجازات چې په نظام کې شتون ونه لري. او افغانستان ډېره وړکۍ جغرافیه ده، نفوس هم ډېر وړکی ده، د اروپۍ څلور جنرالان دي، د سیاسي رتبه ده. دغه ټول هغه مسایل دي چې فقط خلکو ته باج ورکول دي او خوشحاله کول دي. نو اوس په داسې وضعیت کې چې خپله لومړی مرستیال وی کله شو ټاکسي کې څوک نه ټاکسي چلوونکی باید دوی تلاشي کې، په داسې وضعیت کې د خلکو همکاري څومره اړینه ده او څومره کولی شي چې حداقل که دوی همکاري وکړي نسبي امنیت شاهد اوسو؟ د خلکو همکاري درسته ده، دا یو ښه بود ده، یو ښه قضیه ده، دا یو ښه مسله ده. خو دغه ته په یو کلنه دوره کې دغه زمینه خلکو ته حکومت مساعده نه کړه. هغه په دې معنا چې د دوی رسنۍ په لاس کې وي، ازادي د بیان هلته شتون درلود. دوی ونه توانېدل چې خلک د دې جوګه کړي تر څو خلکو ته انګېزه ورکړي چې دغه جغرافیه دغه حکومت د دوی ده، په دوی پورې اړه لري. دوی له بده مرغه د خپلو څوکیو د خپل اقتدار د ساتلو په خاطر باندې دوی خلک په خپلو منځونو کې سره واچول. دا اوس د پښتون، تاجک، ازبک په نوم باندې او له بل څخه خلک کرکه لري، ویره لري. د دغو خلکو جوړښت تر څو خلک سره یو موټی نه سي، فکر نه کوم چې د تاسې دغه پوښتنې ته د سړی ځواب ووایي چې یعنې خلک دې همکاري وکړي. خلک ویره لري، خلک یو له بل څخه کرکه لري. دوی باید په لومړي سر کې دغه سیاسیون چې په واک کې دي دا ورسره راټول کړي، سره همغږي شي تر څو دوی پیغام ورکړي خلکو ته، تر څو خلک راخپل شي، خلک پوه شي چې دغه حکومت د دوی ده، په دوی پورې اړه لري، دغه جغرافیه د دوی ده. یوه مسله بیا دا ده چې مګر دولت ته د چسپکي ماینونو تولید کارخونې معلومې نه دي، الکولي مشروبات، د اسلحو پلورل مرکزونه، آیا دا دوی ته معلوم نه دي؟ ولې دوی په دې برخه کې اقدام نه کوي؟ د افغانستان یو څلوېښت کلنې دوه څلوېښت کلنې جګړې دا وکړله چې افغانستان په استخباراتو بخش کې ډېر پیاوړی ده. حتی خلک یې هم پوهېږي په دې باندې چې دغه چاودنې څوک کوي، دغه مینونه څوک راوړي. هلته قومي جوړښت د افغانستان ډېر توپیر لري نړیوالو سره.
یعنی دوم دي تاسو مخکنی پښتنه چې ولسی وادي خلک همکاري نه کوي همدغه کرکه د عمل دي ګرځېدل چې خلک همکاري نه کوي اته دي پیسو په بدل کې چې تل له بعد امر غفصال ډیر حاکم دي ډیر شتون لري امکانات دي چې چې ډیر نه چیزو پیسو په مقابل کې دغه دي کوچی خلک ته په محلي ساحو کې سیمش شتون لري ژوند کوي لمدغه جاسوسانو سره اته له دغه کسانو سره تا تاریخواري تلمن وي له دوی سره همکاري وکړي په ورته وخت کې حکومت هم پوهیږي چې په کومه ناحیه کې په کومه سیمه کې څوک ژوند کوي کوم اقوام ژوند کوي او چیرته دغه مسایل کیږي خو د بعد مرغه په کراتو کراتو اسناد شواهد شتون درلوده دا تاسې په نوم سره سره یاد کړئ په ننګرهار کې دیدین محمد جرات په دفتر کې د داعش کسان ګیر راغلل وسلې ګیر راغلري او په ورته وخت کې د مشرانو د جرګې د مشر په دې په کور کې راته ګیر راغلل دا هغه مسایل دي چې سره یادولې سي چې اته خپل دغه چارواکي په دې کې ښکیل دي دوی ورسره لاس رسای ورته لري دوی په باغ تورو چې شو موټرو کې اتدي ډیر مننه تابع سبلتاس ښه سلامات اوسئ.